عبدالمالک راته هغه کیسه وکړه چې نوموړی څنګه معلول شو. د عبدالمالک تیر ژوند دومره سخت تیر شوی چې نوموړي ته یې د اوښکو لپاره څه نه دي پرېښي. دی وایي غوښتل یې بهر ته ولاړ شي تر څو د کورنۍ شته اقتصادي ستونزې حل کړي، خو خبر نه و چې هلته رسېدلی یوازې یو خوب کېدی شي. زه د مزدورۍ لپاره لاړم، مال چې هلته کار وکړم، قبولي والم، اسناد والم، هغه بس ترکیه پورې لاړم، بس ترکیه کې معیوب شوم. عبدالمالک وایي ایران کې د بولساتو له لورې ونیول شو او دومره یې ووهه چې آن د بدن غړي پل شول. دی وایي تر ټولو سخته لحظه یې هغه وه چې د سفر یو ملګری ورته په مخ کې ویشت او وایي واژه، خو د څه ونه شو کړای. ایران ملیشیا ونیولم، هغې ما ته لږ وخل راکړل، چې وخل راکړل هغې سره مې ملا تکلیف پیدا شو. ملا تکلیف مې و خو فلج نه وم ورسره. بیا هغه ملا تکلیف کې زه بلوچستان نه بیا روان شوم. کله چې زه بیا روان شوم نو هلته 15 میاشتې مې ترکیه کې تیرې کړلې. بس د ملا تکلیف چې کله آخرنی درد راباندې راغی، بس هغې نه بعد فلج شوم ورسره. نوموړي بهر ته د تلو لپاره پیسې له بل چا په پور اخیستي چې تر اوسه یې دغه پور نه دی پرې کړی. د عبدالمالک تر معلول کېدو وروسته یې د کورنۍ سرپرستي شاوخوا 10 پلار ته ورترغاړې ده، خو مالک وایي د پلار روغتیایي وضعیت ښه نه دی او سم کار نشي کولی. نوموړی وایي تر ټولو ډېر دې ته ځورېږي چې ورور یې ناروغ دی او علاج هم شونی دی، خو د پیسو د نشتون له امله نشي کولی د هغه تدابیر وکړي. سړي وضعیت هم ټیک نه دی، یو پلار مې دی هغه هم د دماغي وضعیت ښه نه دی، یو ورور مې دی چې کوما حالات کې پروت دی او علاج یې شونی دی، او دا 3 کېږي چې په کوما کې هم دی د پیسو له وجې پروت دی. ډېر ځورېږم ځکه غریبار وخت په خوله کې مخکې پیپ ورته پوزه کې تر کړی، اوس یې پیپ ته نیستره خوله کې معمولي شی ور واچوي، هغه چې کله کپله ونیخلي بیا هم ډېر مشکل لري. عبدالمالک وایي هیواد ته په راتلو سره یې ژوند خورا ستونزمن شو چې د کورنۍ غړو هم ورسره ښه چلند نه کاوه، خو زیاتوي چې ځان یې د سره صلیب کمیټې د موبایل سازۍ په کورس او د باسکټبال په لوبډله کې شامل کړ چې سخت ژوند ته یې یو ځل بیا هیلې پیدا شوې. هغه اوس د نورو معلول لوبغاړو سره دلته په سیالۍ کولو بوخت دی او له خندا یې ښکاري چې اوس یې ژوند کې هغه تیر غمونه نشته. د دوی ټولو کیسې د عبدالمالک په شان دردونکې دي چې سخت زړونه یې هم د اورېدو تاب نه لري. عبدالمالک هیله لري تر څو د هیواد د بل چر باسکټبال ملي لوبډلې ته لار پیدا کړي، څو د هیواد درې رنګ بیرغ ورپوي او خپله کورنۍ د بد وضعیت راوباسي. عبدالمالک له نورو هیوادوالو غواړي چې بهر ته ولاړ نه شي، ځکه وایي هلته رسېدل یوازې یو خوب دی. ودان مینهوال، انعکاس راډیو تلویزیون، جلال آباد.